السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زه دولت خان عمری ستاسو په خدمت کې وار بیا حاضرم د نوي کلاس سره. نن مشتي د مایکروسافت پاورپوینټ 11 کلاس دی. دې در مخه مشتي په انیمیشن او ترانزیکشن باندې کار کړی. نن مشتي پر سلاید شو باندې کار کو. سلاید شو چې دا کوم پریزنټیشن تا تیار کړی وي دغه چې وي دغه بیا مشتي د سلاید شو د پاره مثال سلاید شو لپاره تیارو. نن مشتي هغه سلاید شو ټیب وای. سلاید شو چې کوم وخت دا کوم پریزنټیشن چې تا تیار کړی وي په دې کې یو سلاید شو کې اول ور دی چې فرام بیګینینګ ته چې په هر سلاید باندې ولاړې کته فرام د بیګینینګ وای سلاید شو چې دا هغه اول واره کې د اول ځای څخه شروع شي. دا په پروجیکټر باندې ډېر خلک چې د ریموټ په ذریعہ باندې کار باسي مختبي څوک د ماوس په ذریعہ او څوک چې دی هغه د کیبورډ په ذریعہ باندې سپیس بټن وي دی بیا مختزي سپیس بټن بیا وي بیا دی مختزي. from the beginning د دې مقصد دا دی چې سلاید شو چې دی هغه زده اول سره شروع کوم. کچېری from current دی یعنی دغه موجوده پیج چې دی ز سلاید شروع کوم سلاید چې دی د دې ځای څخه زه شروع کوم ته د دې ځای څخه شروع کولای شي. دا کوم سلاید شروع شي دا سلاید شو د ختمېدو لپاره په کیبورډ کې د اسکیپ بټن په کونج کې ده ESC پر لیکل دی اسکیپ د دې په بټن باندې چې دی ته تللی شي ختمولی شي. براډکاسټ لایو شو یعنی سلاید شو چې دا هغه وخت لپاره کار کوي چې مشتي دغه لایو شو چې دا براډکاسټ او لوړ یعنی بل پلیټ فارم د انټرنیټ ذریعہ باندې موجود دی چې موږ اله تخکو پر هغه ځای په ذریعہ باندې کو نو ته کولای شي. دغه بعد زموږ سره کسٹم سلاید شو ده. کسٹم سلاید شو مطلب دا دی چې زه د سلاید شو کوم په خپل مرزي باندې کوم. کسٹم شو باندې راسم په دې کې نیو باندې و په نیو کې دلته زموږ سره سلایډونه دي 1 2 3 4 سلاید دي. و زه غواړم چې اول واره دی راسي اور ګول دا دی اول راسي بیا دی د نیم اف سټوډنټ ولا راسي بیا دی دولت خان سپیکس راسي بیا دی د کلاس نمبر راسي. په کار خدا دی چې اول واره دا پیج اول دا سلاید بیا دای کوم وخت کسٹم لراله په کسٹم کې چې دی ته د دې ځای څخه اوس ګوره شو باندې اوه دا ګوره اول واره دا دل راوستي بیا دا راوستي بیا دا راوستي او بیا دا دل راوستي بیا دغه بعد ختم شي. دا کسٹم شو شو ته څو کسٹم شو کولای شي ته دې ځای څخه بل ته پراتللی شي هغه بار ته استعمالولی شي. کته نوې کسٹم شو نوې دغه باندې اخی ته دې ځای څخه نیو باندې کته په دغه کې کار کوي تر اوسه دې ځای څخه ته کار کولای شي. اوس دغه نیم اف سټوډنټ کې یا دولت خان دی دا به زه لوړ بیا دغه رنګه دا زه لاندې راولم دغه رنګه نور ته د خپلې مرضي که چیرې دا کلاس نمبر جن ختمول غواړې تر اوسه د دې ځای څخه ختمولی شي. دغه بعد ریموو کولی سم دا سلاید شو او دا سلاید شو چې زه کاپي کوم بیا دغه بعد نوې ده کوم او سات کلوز بټن ده کلوزولی شي. دغه بعد زموږ سره دی سلاید اپ شو. سلاید اپ شو یو دی هایډ شو یو سلاید شو سیټ اپ که زه راسم د دې ځای څخه پریزنټ بای د سپیکر فول سکرین دا اکثر اوقات په شو کې چې د شو ټایپ دا په فول سکرین کې دغه سره که په انډیویجوال کې یو کوچنی وینډو کې یعنې کوچني په کوچني سکرین کې او دا سره په دې درو انداز کې چې ته پر کوم یو باندې اپلای کوې ته اپلای کولی شي. سلاید شو د شروع سي آل دا اول دویم دریم ګرده دی راسي یا که ته غواړې چې د 100 سي یعنی د 100 سي درو پورې دي سلاید شو دغه سلایډونه دې ښکاره سي دا نور دې نه ښکاره کېږي. دغه سره شو آپشن دی لوپ کانټینوس اسکیپ دغه چې کوم دغه دی دغه کته ووایه بیا کته ماوس بټن ووایه اوس ګوره زه راسم د ماوس بټن وم د سلاید شو شروع کوم. سلاید شو چې زه شروع کوم په سلاید شو کې مخته ځم مخته رالم اوس ګوره په کار خدا و چې هغه اخري د اسکیپ بټن راغلی وی لیکن دا نه راځي دا بل ته د سره شروع کېږي بل ته د سره روانیږي دا لوب دی. شو ود اوټ نریشن یعنی ښکاره کن نریشنز دی نریشنز مثال دا
توري او دا اوازونه او دا شان چې د سره او سات without animation شو دي ښکارا سی خو without animation چې کوم انیمیشن استعمال کړي پر تور باندې دا دي هم نه ښکارا کیږي د ځګ سره تدق کولای سي پن کلر لیزر پوینټ دا شان چې دا by default څرنګه وي ته هغه رنګ کولای سي advanced manually the user timing if present مانولا هم ته کولای سي ته په خپل مرزي باندې اړول سي او سات ته یو ټایمینګ ورکولای سي کچيري موجودي ټایمینګ مخته شا د دې راځي سره هاید سلاید دی دا دویم سلاید چې کوم دی دا کلاس والا چې دی دا که زه هاید کول غواړم ته هایډول سي کوم وخت ته سلاید شروع کړم په کار خدا دی چې هغه دویم د اور کلاس والا راغلی وي لیکن هغه نه رااله دا ته هاید کول سي بلته په دغه باندې ختمول سي ریورس ټایمینګ مقصد دا دی بعض اوقات داسې وي اوس یو دا ته د کړی اوس دا ګوره دا چې کوم ته سلاید شو کې دا ستا په لاس باندې ده کته غواړي چې ودی ته هر یو ته ټایمینګ ورکې تراسه ټایمینګ ورکوي په دا کونج کې ګوره دا کم ټایمر چې دی دا درته لګیږي اوس دا ټایمر دی اوس ته د خپل مرزي چې دا د څو ټایم ښکارا سي هغه ته د ځګ سکوي اوس کته بټن وې بیا ګوره دلته اوس بلته یو د ساره یو 2 3 4 شروع د دې مقصد دا دی چې دا د پنځه او دا رنګ کزبل اومه بل سلاید باندې راسه بل سلاید کول سي د دې ځګ ته ټایمینګ ورکول سي او دا غرنګ ته بل سلاید کول سي د ته ټایمینګ ورکول یا ته په خپل مرزي باندې چې دی ودی ته چې دی وخت ټایمینګ ورکول سي چې یو منټ دی یو سکند دی شم دا غرنګ دا اوس ګورم مستر ریکارډ سلو دلته درشي چې دا اول سلاید چې دا یو سکند ښکارا کی دا 10 سکند ښکارا کی او دا غرنګ دا 15 سکند ښکارا کی او دا چې دی بالکل 2 سکند ښکارا کی که زه راسم کار نه پولرم بټن نه پروم لس یعنی یو سکند بعد به دا مخته ځي دغه رنګه که زه هغه بل راسي هغه بیا 10 سکند او که هغه بل راسي اوس ګوره دغه ولا چې دی دا 15 سکند دی د 15 سکند بعد بیا دی سکیپ سي مخته ځي او دا بل چې دی دا 2 سکند دی د 2 سکند بعد چې دی د مخته ځي دا تر موږ ټایم وخت ورکولی سو ریکارډ سلاید شو څخه دا مراد دی چې دا شو چې دا موږ ریکارډولای سو دا کوم سلاید شو ده د دې یو ریکارډینګ جوړولای سو یو دی چې د مثال د اوله سره ریکارډو او دا سره موږ پر کوم سلاید باندې ولاړ د دې پر دې ځای باندې زه ریکارډولای سم ته دا غږ څخه هم ریکارډ کولای سم دا کرنٹ او کلیر ریکارډینګ دا شان چې کوم دی د دې ځای څخه ته ټایمینګ هم جنریټ کولای سي که زه راسم د دې څخه راسم کلیر ټایمینګ آل سلاید پر آل سلاید باندې د دې ټایم چې ختمول زه د دې ځای څخه پر دې کې ور ختمول سم سات پلی نریشنز دا بای ډیفالت لګیدلی چې نریشنز دی یوز ټایمینګ د استعمال سکه اگر د دې ځای څخه دا لګیدلی ټایمینګ کار کوي کدا نو لګیدلی ټایمینګ دا کار نه پرکی دا سره زموږ سره ریزولوشن دی دا چې کوم سلاید یا پر پروجیکټر ښکارا کوي دا ریزولوشن څوک یو یوز کرنٹ څرنګه دی هغه رنګ ښکارا کا دلته چې دی دلته ته په خپل انداز باندې ورکول اکثره زیات ځای چې دی هغه اکثره د چې دی دغه استعمالي بارا اسیا ستادر سکرین په تعلق ساتي ستاسو سکرین څونه غټ دی او څونه کښنی دی ته دې ځای څخه ورکول سي او کا سات کزه یوز پریزنټر یو دا به چې دی ته بل سکرین چې دی کستا سره دا کمپیوټر چې دی د بل سکرین سره کنیکټ ته پر یوز پریزنټر وی باندې او دیبه مخته لاړسي دا یو ټیب بعد چې دا یو ټیب چې دی پر دې باندې وخت ځای کډلو ضرورت نشته دا مخکې ویلو ویو ټیب چې دی ویو ټیب د دې کتنګ اوس دا موجوده حالت کې دی پر سلاید سورټر انداز باندې ولاړ تراسه پر نارمل انداز باندې کدا ته نارمل انداز وای تراسه د تزمر سره نوٹ پیجز اندازې کدا پر نوٹ پیج انداز ولاړ او ریډینګ ویو چې دی دا په فل سکرین کې د ریډینګ انداز دی یعنی د اسکیپ بټن چې ته وای دی بیا د دې څخه ځي بل د سلاید ماستر چې ته وای دا چې کوم موجوده سلایډونه دي دا یو ګوره دا صفه ده په دې صفه کې د نن بیا نورې صفې دي کراسم زه د دې ځای سره اوس ګوره ته سلاید ماستر وای د سلاید ماستر مکمله ټیب خلاص سي ته د دې ځای څخه سلاید ماستر کولای سي څو ټیب چې استعمالي ته هغه ورکولای سي دغه سره انسرټ لی اوټ
انسرټ لی اوټ څخه مراد دا دی اوس ګوره دغه کوچني چې په دې پیج کې چې دننه دا کم پیج دی دغه ته نورې ورزیاتولی سې ته چیرې غواړې ته هلته ښه ورزیاتولی سې که زه راسم انسرټ ماسټر ومه دی به ماسټر پیج دله راسي دغه سره سره موږ چې پر کوم ځای ولاړو دا ماسټر پیج هغه د دې ځای څخه ډیلیټولی سو هر ځای چې ته ډیلیټولی سې او سات ته رینیم کولی سې رینیم مطلب دا دی چې نوم ورکولی سې اوس زه یو وار به دا ډیلیټ کړم دې ته دا سلاید ماسټر ته نوم ورکولی سې فلحال دا دولت خان په نامه دی ته خان ورکولی سې 1 2 3 هر شی چې ته ورکوې ته یې دې ځای څخه رینیم کولی سې پریزرو چې دی پریزرو دې ته وایي دا که ته لاندې دا آف یې که ته پر مین پیج باندې ودرېږې پریزرو باندې ووایه سلاید شو په دوران کې بیا به دا نه ځي دا نور به ښکاره کېږي خو دغه صفحه چې ده دا به همیشه پر ولاړی دغه سره سره موږ سره ماسټر لی اوټ دی که ماسټر لی اوټ کې ګوره موږ دا شیان دګرد بای ډیفالټ لګېدلي دا ماسټر لی اوټ دی دګرد بای ډیفالټ لګېدلي پر دا ځای کې باندې چې دا کم کلیک به یې سکول دی ټیکس هر شی چې دی دا د اوله سره لګېدلي یعنې ټیکس دی باکس دی دا شیان کې دی او سات که چیرې راسم زه پلیس هولډر بیا دا ته وایي اوس ګوره پر دغه ځای باندې زه ولاړم زه راسم یو پلیس هولډر واخلم دا ځای څخه ته پلیس هولډر اخیستلی سي د پلیس هولډر یعنې دغه یو چې کوم کانټینټ دی هر شی چې وي دا ته پلیس هولډر اخیستلی سي پلیس هولډر چې دی یو دلته مختلف دی که ته صرف د ټیکس پلیس هولډر غواړې ته د ټیکس اخیستلی سي ته د تصویر غه ته د چارت ته د ټیبل ته سمارټ آرټ ته میډیا آرټ ته کلیپ آرټ په دغه کولی سي که چیرې دا کوم شی دا سلاید دا ما چې اخیستی دی پر دا باندې ټایټل غواړې دا ټایټل باکس هم یې ټایټل باکس غوښتلی سي که فوټر چې دی فوټر لاندې دا چې کوم اوس راسه په دې ځای کې چې دا کوم فوټر دی دا وینې دلته په دا کونج کې ښکاره کېږي ته دا فوټر چې دی ور آف کولی سي ور اون کولی سي ګوره دغه دی او لاندې دی دا فوټ چې دی دا ته ور آف کولی سي تیمز دی پر دې باندې موږ بیا کار کړی دی پیج سیټ اپ دی دا موږ بیا ویلی دی او سات پریزنټ دا بیا موږ ویلی کلوز ویو د دې ځای څخه ته کلوز کولی سي ویو په یو کې دا شی موږ سره دی دغه سره هینډ نوټ ماسټر چې به دی هغه به په دا انداز باندې پیج دی په دې کې هم د پیج سیټ اپ دی پیج اورینټیشن دی موږ ویلی دی دا موږ ویلی دی او سات دلته ته ښکاره کولی سي چې دا بیا دا جلا انداز دی دغه رنګه هیډر ورکولی سي تاریخ کولی سي فوټر لاندې ورکولی سي پیج نمبر ورکولی سي او تیم پر دې باندې کار کولی سي دغه سره ویو په ویو ټیپ کې چې دی موږ سره نوټ ماسټر دی دا به بل انداز دی نوټ ماسټر دغه کولی سي بیا دغه رنګه سیټینګ دی ته کې وګرځېږه که سر نه په خلاصېږي ما څه سوال کولی سي د یو سوال زموږ سره دی د پیج دا ګوره دا وخت د پیج چې دی د دې یعنې د چپه خوا څخه پر یعنې دا د انګریزي پر انداز دی چې خط کې لیکل کېږي د چپه څخه در سمه لاسه پرې دی که زه غواړم د پښتو یا د اردو خط کې لیکم نو دا په دا انداز باندې د دې انداز دی اوس ګوره دا مخ دې خوا ته راواښت دغه بعد زوم دی زوم یعنې غټوالی دا چې کوم نږدېوالی دی دا ته په مابین کولی سي که فټ ټو سکرین ته کولی سي کلر فلحال دا کلر دی که زه راسم دا په ګریسکیل انداز کې کوم دلته د ګریسکیل مختلف انداز دی چې کولی سي دا ګوره بلکل ساده سو او بیک ټو کلر ویو بل ته کلر ویو له تللی سي هغه رنګه بلیک اینډ وایټ بلکل ساده دی ته راسه بیک ټو دغه سره پر دې باندې هم دا موږ ویلي په مایکروسافټ ورډ مایکروسافټ ایکسل کې په ډیټیل ویلي ته هغه کلاسونه وګوري نو ته به مسله نه وي او دغه ایډنس کم ټیپ چې دی دا بای ډیفالټ په مایکروسافټ پاورپوینټ کې نه دا چې کوم ریکارډر ما دا وخت انسټال کړی دی دغه ریکارډر سره دغه هغه بیا ته د خپلې مرضي دلته که چېرته ریکارډ پر ووایه بس دا ستا چې کوم موجوده سکرین دی دا بیا ګرد ریکارډوي د دې شي سره ستاسو مطلب واسطه نشته زموږ د مایکروسافټ پاورپوینټ به آخري کلاس و انشاءالله العزیز بیا په نیکسټ نو پروګرام که خدای کوي شروع کوو خو د اپریسیشن دپاره کمنټ ورکوئ او لایک ورکوئ او دوستان راغواړئ دا وخت اجازه غواړم د خدای په امان